د ټي ټي پي مجاهدینو پاکستان ورخطا کړی. پاکستانی پوځ ویلي که ضرورت شي پر افغانستان هم حمله کوو. پاتې معلومات هم دلته وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. پاکستان وایي نور د ټي ټي پي پر ځای مستقیم له افغان طالبانو سره خبرې کوو. پاکستان د جګړې بڼه تغییر کړه. سلیم صافی د رسمي موثقو سرچینو له قوله وایي چې د یاد هیواد پوځي مشرتابه د پریکړې له مخې له پاکستاني طالبانو سره مستقیمې پای ته ورسېدې او ټولې خبرې به اوس له افغان حکومت سره کېږي. وایي نوې پالیسي به ډېره ژر تصویب شي. سرچینې بیا وایي چې پاکستانی پوځ ګواښ کړی که چیرې دوی ته افغانستان کې د ترهګرو د پټنځایونو دقیق معلومات ترلاسه شي نو دوی به په خپله لاس په کار شي او د ترهګرو د ځپلو لپاره به افغانستان کې عملیات ترسره کړي. دا په داسې حال کې ده چې تېره ورځ د پاکستان بهرنیو چارو وزیر بلاول بوټو زرداري وویل چې امریکا ورسره د ترهګرۍ ضد عملیاتو او د سرحداتو کنټرول کې مالي مرستې ته ټټر وهلی. بلخوا وسلوالو سره په نښته کې 3 پاکستانی ځواکونه وژل شوي دي. د پاکستان پوځ وایي 3 سرتیري د خیبر پښتونخوا په کورمې ولسوالۍ کې د وسلوالو سره په جګړې کې وژل شوي دي. پوځ په یوې اعلامیې کې ویلي چې په جګړه کې 2 جنګیالي هم وژل شوي دي. د سیمې اوسیدونکو او ځایي خبریالانو ویلي دي چې دا پیښه نن سهار وختي هغه وخت وشوه چې یو شمېر وسلوالو د دې هیواد د پوځ په پوستي برید وکړ او درنه مرګ ژوبله یې واړوله. تر اوسه هیڅ کومې ډلې د دې برید د کولو ادعا نه ده کړې، خو پخوا دا ډول بریدونه د پاکستان طالبانو غورځنګ کول. دا په داسې حال کې ده چې وړمه ورځ د بلوڅانو په یوه ځانمرګي برید کې 15 پاکستانی پوځیان ووژل شول او 15 نور ټپیان شول. افغانان بیا وایي چې اوس به پاکستان تش په نوم عملیات پیل کړي او د ترهګرو په نوم به پښتانه تباه کړي.